د ژوندون ټلویزیون اختریزه مشاعرې ته راغلو مشرانو ادیبانو شاعرانو ترنم کوونکو ګډونوالو او د ادب مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیا هم د نیکمرغه لوی اختر مبارکی تاسو او ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوم په دې هیله چې نیکمرغه اختر ولرئ. دا د زه محمد عظیم فکرمن ستاسو په درانه چوپړ کې یم. نو شاعر وایي ښکلي مې خوښ بدرنګ مې نه خوښېږي، ښکلي مې خوښ بدرنګ مې نه خوښېږي، سوله مې خوښه جنګ مې نه خوښېږي، چې لوڼه خویندې ورکوي په بدو، چې لوڼې خویندې ورکوي په بدو، دا بې غیرته ننګ مې نه خوښېږي. مشاعره پیلوو، مشاعرې پیل به د قاری صاحب سیف الرحمن رسولي په نعتیه کلام پیل کو. قاری صاحب سیف الرحمن رسولي ته په خورا درنښت بلنه ورکوم تر څو دریز مخې ته تشریف راوړي خپل نعتیه کلام وړاندې کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه هم په خپل وار د ژوندون نړیوال تلویزیون اختریزی مشاعرې راغلو میلمانو مشاعرانو او ادیبانو او د ادب مینوالو ته د لوی اختر مبارکي وایم، او په دې هیله چې یو نیکمرغه اختر مو پیل کړی وي. اول کې یو څو شعرونه د فکرمن استاد تاسو ته به زه ډالۍ کړم. تل هر چا ته انسانی خبر وکړم، داسې نه چې حیواني خبر وکړم، د کافر او مسلمان ستر منځ توپیر وي، نو ضرور دا روحانی خبر وکړم. حق چې غمیت نو اور اسمانا، بار بار بیا هم اسمانی خبر وکړم، چې دنیا ور باندې دومره زیاته شوه، داسې شخصا نورانی خبر وکړم. جاهلانو ته سلام کول کافی دی، نور مدام زو قرآنی خبر وکړم، بس لژوند با زخو خوندونه واخلم، بس د نور با باستانی خبر وکړم. د بریا راز به مې دا وي فکر مندا، چې زه داسې سبحانی خبر وکړم، د بریا راز به مې دا وي فکر مندا، چې زه داسې سبحانی خبر وکړم. ښکلی د دنیا کړلا نبی سلطانا، را دیوړو ښایسته نظام لوړ په ټول جهانا، را دیوړو ښایسته نظام لوړ په ټول جهانا. ښکلی د دنیا کړلا نبی سلطانا، را دیوړو ښایسته نظام لوړ په ټول جهانا، را دیوړو ښایسته نظام لوړ په ټول جهانا.
استادرات لو مخ کے بار زیتو تا منوا توری توری شبی باوی او پر بل ظلم نوا توری توری شبی باوی او پر بل ظلم نوا ستاخ کو لیرا تک سرا ہر سشوارو خانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا کلید دنیا کڑلا وان بی سلطانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا وچے وہ نشلی شلی ہر طرف رڑا شلا جوڑا مشرکانو کی شرور واویلا شلا جوڑا مشرکانو کی شرور واویلا شلا ختم جہالت شلو اے ماہی تابانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا کلید دنیا کڑلا وان بی سلطانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا مڑے آتش کی دیشو لے راغلو دائی زاز جوندون ران دا کسرا وڑی جوڑ دا شاری عز جوندون ران دا کسرا وڑی جوڑ دا شاری عز جوندون کلی رڑائی شلا گور دار خوانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا کلید دنیا کلا اے نبی سلطانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا تا تا چرم درکڑ لے کل معجزی نبی بلی پو کفار و شویسری دو ارلم بی نبی بلی پو کفار و شویسری دو ارلم بی نبی پاک اللہ نازل کر لو تابات قرآن را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا کلید دنیا کڑلا وان بی سلطانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا را دیوڑو خیستا نظام لڑ پٹول جہانا ما چې اووینی پخلو لاسونه کیږي ما چې اووینی پخلو لاسونه کیږي ټول ریګ دی پخپل زړه لاسونه کیږي زما نیت چې د سجدی او عبادت شي زما نیت چې د سجدی او عبادت شي رخسار پټ کړي په کابل لاسونه کیږي ل قدرمن قاری صاحب سیف الرحمن رسولی څخه ډیره زیاته مننه د مشاعرې په دې لړ کې
خاغلی محمد حامد غورزنگ صاحب ته بلنه ورکوم ترسو دریز مخې ته تشریف راوړي او ګډونوالو مینوالو هیوادوالو ته خپل شعر واوروي. غورزنگ صاحب، لومړی د ژوندون نړیوال تلویزیون له ادرسه ټولو هیوادوالو ته د نیکمرغه لوی اختر ډیره ډیره مبارکي وایم. خدای دا اختر په هیواد کې د یو تلپاتې سولې او پیغامي اختر وګرځي. مننه جناب غورزنگ صاحب. څه دي راوړي؟ څو ورځې مخکې دغه د مور نړیواله ورځ وه او میندې په ټولو ګرانې دي او په ما هم ډیره زیاته ګرانه ده. ټول میندې د دې وطن چې دي دا قهرمانانې میندې دي. نو ما یو څو بیته لیکلي دي چې هیڅ یو ښځه له فطرته بده نه ده، دا که بده ده د نر په اراده ده. هیڅ یو ښځه له فطرته بده نه ده، دا که بده ده د نر په اراده ده، که میرمن زما د کور د رڼا وجه. فکرمن صاحب، که میرمن زما د کور د رڼا وجه، نو مورجان مې د هر مرام قبله ده. واه واه، ډیر اعلی ډیر اعلی. که میرمن زما د کور د رڼا وجه، نو مورجان مې د هر مرام قبله ده. ستا په سترګو کې مې ځکه سترګې خښې، ما موندلې پکې خپله عقیده ده. مننه. ستا په سترګو کې مې ځکه سترګې خښې، ما موندلې پکې خپله عقیده ده. هغه خپله د ګلونو په مذهب دي، چې درکړې چا په لاسو کې وصله ده. او ما سجده نه، ما توبه کړې غورزنګه، د اسمان سره مې ځکه یارانه ده. مننه. زه خو ډېر وخت وروسته په مشاعره کې غالبا چې لس کاله وروسته زه ورخالمه، نو یو څو بیته دي که ستاسو اجازه دا به ویمه. وخت که د سرکو شونډو په جام باندې عادت کړمه، زه به هم خیالات د اسمانونو نه اوچت کړمه. وخت که د سرکو شونډو په جام باندې عادت کړمه، زه به هم خیالات د اسمانونو نه اوچت کړمه. جوړ دی چې دله خاورې کړم، د عقل حد دي هم راکه. جوړ چې دی له خاورې کړم، د عقل حد دي هم راکه، بیا دې نو په کوم اساس په عقل ملامت کړمه. جوړ چې دی له خاورې کړم، د عقل حد دي هم راکه، بیا دې نو په کوم اساس په عقل ملامت کړمه. زه دې چې په باب باندې هیڅ نه وایم، نو هیڅ نه یې. ته مې چې نیمګړی بولې، زه دې سلامت کړمه. مننه. تا د ځمکې شکل ته د ځمکې تندی کېښوده، زه مې د خوبونو په ساګانو عبادت کړمه. مننه. تا د ځمکې شکل لا د ځمکې تندی کېښوده، زه مې د خوبونو په ساګانو عبادت کړمه. او څوک چې رانه منه د ټوپک کوي بل جنگ غواړي، دا کمال مې نزده چې تغییر ورته فطرت کړمه. مننه. د شاهانو ورکړه لال او جواهر دي، د ادب د خاوندانو د زړه وینې. له قدرمن غورزنگ صاحب څخه نړۍ مننه کوو. د مشاعرې په دې لړ کې قاری صاحب انعام الدین شیرزاد څخه په خورا درنښت هیله کیږي ترسو دریز مخې ته تشریف راوړي او خپل ترتیب کړی شعر په ترنم کې واوروي. بسم الله الرحمن الرحیم. له هر څه دمخه ټولو ته، ادب مینهوالو ته، د لوی اختر مبارکي وړاندې کوم. راځم خپل شعر ته. د وطن مبارک مې یو شعر لیکلی غواړم تاسو ته په ترنم کې ووایم.
ټول پر هرونه دی درمان شه زمون ګران هیواده د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هیواده د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هیواده ټول پر هرونه دی درمان شه زمون ګران هیواده د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هیواده د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هیواده لخزانونو نا په امن شه د تل پارا لخزانونو نا په امن شه د تل پارا در باندې تل او شرحمت رحمت باران هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا ټول پر هرونه دی درمان شه زمون ګران هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا کانی لالو نلری بوټی دی دوا دی مونتا کانی لالو نالری بوٹی دی دوا دی مونگتا شفا شفا ٹکور ٹکور درمان درمان ہی وادا د ارتقا پل دی شبر پر ٹول جہان ہی وادا د ارتقا پل دی شبر پر ٹول جہان ہی وادا ټول پر هرونه دی درمان شه زمون ګران هیواده د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هیواده د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هیواده هر شیبه د امن سا اخلی خدای په فضل هر شیبه د امن سا اخلی خدای په فضل لنګ را هرت هیرات تر واخان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا ټول پر هرونه دی درمان شه زمون ګران هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا نن د وحدت پر سي ټول لاس نیولای شکر نن د وحدت پر سي ټول لاس نیولای شکر دای دای هوډ دای تکل دای پیمان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا ټول پر هرونه دی درمان شه زمون ګران هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د بدر الدین زلان تا توبای او کور د خکلا د بدر الدین زلان تا توبای او کور د خکلا بهار بهار د سرو ګلونو ګلستان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا ټول پر هرونه دی درمان شه زمون ګران هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا د ارتقا پل دی شبر پر ټول جهان هی ودا یو بل لنډ روبۍ را سره ده د فکرمند استاد نو تاسو وړاندې کوم خو دې وکړ چې د خوښې وړ مو وګرځي چې دی وي برخه هغه رسیږي د الله ورکړه تقسیمیږي
عمل دی خاکڑا مسلمانا تقدیر پا دعا سر بدلیگی دخدای پا داد قناعت اکڑا او باس شکر هر چڑیریگی ذکر و اذکار بکڑی مؤمنا خبر بنی عمر لنڈیگی منک ول انسانان سرا رب متعال پری خوشالی گیم ای فکر من دزان اصلاح کرا تولخ او بات دلی کل کی گی ای فکر من دزان اصلاح کرا تولخ او باد دلی کل کی گی توجہ نمو منانا ترنو لیدن کو بیر ترا گرزو لند شانتی دمی تورزو لا ہم پمٹو کی زور لرما لا ہم پمٹو کی زور لرما ز دعاگانو تمی مور لرما لا ہم پمٹو کی زور لرما ز دعاگانو تمی مور لرما او چپ آرام معشوم توب می تیر شو چپ آرام معشوم توب می تیر شو د مور پغیگ کی زکور لرما ز رناوی پزان حق گنما ز فکر من دسترگو تور لرما ز فکر من دسترگو تور لرما لا قدرمن قاری صاحب انعام الدین خان سخا نړی مننا د مشاعرې په دې لړکی خغلی احسان الله سباون ته په خورا درنخت بلنه ورکوم ترسو دریز مخیتا تشریف راوړي او خپل ترتیب کړه شعر لمگو تاج سرا شریک کړی سبا اون سے بخیر راغلی خیر است تر مبارک رمضان بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د نیک مرغ ستر اختر مبارکی تاسو ټولو غډونوالو د ژوندون تلویزیون درنو کارکونکو ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوم من خو د شیر کی نوې شاګردی شروع کړی دا نو کڅ غډ وډ ونو بخنه ډیر غاړم نو څو بیتونه دی شور او زوګ باندې را درمی بختوره شور او زوګ باندې را درمی بختوره ته زمون کده خانانو یې اختره شور او زوګ باندې را درمی بختوره ته زمون کده خانانو یې اختره او ماش پد په نهاره تیر کړی ماش پد په نهاره تیر کړی نو څنګه درته وخاندم سهره ما شپده په نهاره تیره کړی نو څنګه درته وخاندم سهره او کالی غواړي پیزوان غواړي بنګړي غواړي کالی غواړي پیزوان غواړي بنګړي غواړي خبره د هغې د زوروره واه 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 ډېر اله ډېر اله کالی غواړي پیزوان غواړي بنګړي غواړي کالی غواړي پیزوان غواړي بنګړي غواړي خبره د هغې د زوره وره او ویرازنو را پخلا شغاړه راکا رازنو را پخلا شغاړه راکا اختر کې لا هم څوک وي مره وره وا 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 ډیر اله مننه رازنو را پخلا شغاړه راکا رازنو را پخلا شغاړه راکا اختر کې هم لا څوک وي مره وره څوک وي مره وره او زما هم کله ځان باندې زړه خوږ شي زما هم
کله ځان باندې زړه خوږ شي اختر چې شي بی یاره بی دلبره. او یو څو بیتونه نور دي نو په اجازې فکرمند صاحب، وي تا ته د حیات څادر شنلو پټک دی په سر، تا ته د حیات څادر شنلو پټک دی په سر، ما ته شملور پټکه ولول تاووي په سر. او وي ستا مین ته ګوره اوس، ستا مین ته ګوره اوس خاورې بادوي په سر، او مسته دي تازه ګرځي غم دې د لالي په سر. مسته دي تازه ګرځي غم دې د لالي په سر، خوار سباون وګوره، خوار سباون وګوره سل غمونه وړي په سر، خوار سباون وګوره، خوار سباون وګوره سل غمونه وړي په سر. د توجه یوه نړۍ مننه. روان لکه اوبیم شاته نه ګورم، روان لکه اوبیم شاته نه ګورم، لاره مې سارمه چاته نه ګورم، ته مې د خوبونو تعبیر کله کړې، ته مې د خوبونو تعبیر کله کړې، ما چې درته ویلو تا ته نه ګورم. له قدرمن سباول صاحب څخه نړۍ منندوی یو د مشاعرې په دې لړ کې. خاغلی اسماعیل بیتاب صاحب ته بلنه ورکوم دریز مخې ته راشي او خپل شعر وړاندې کړي. بیتاب صاحب په خیر راغلی. مننه فکر مسي خوشحاله اوسې. که دایو چې په همدې شان ته اوسېږو، که دایو چې په همدې شان ته اوسېږو، نو په مړو او معدومو به شمېرېږو. راځئ هله چې لاسونه سره ورکړو، کرمن صاحب راځئ هله چې لاسونه سره ورکړو، ګوندې دا سیلاب که راغی لاهو کېږو، ګوندې دا سیلاب که راغی لاهو کېږو. زم په خوروار سره د ژوندون نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو ته او ورپسې ټول افغان ملت ته د لوی اختر مبارکي وایم. مننه تاسو ته دې مبارک. مننه فکرمن صاحب خوشحاله اوسې، تاسو دې مبارک. د اختر په باره کې مې یو غزل لیکلی، تېره ورځ غواړم تاسو سره شریک کړم. وی د همزولو می سبا سبا پخله ده، د همزولو می، د همزولو می سبا سبا پخله ده، نه پوهیږم چې سبا دا ورځ ده څه ده، او سوکړي ښکته سوکړي پورته سوداګانې، سوکړي ښکته سوکړي پورته سوداګانې، رشي جوړ دی له مخلوق ډکه کوڅه ده، او چا پسونه مخکې کړي چا غویان دي، چا پسونه، چا پسونه مخکې کړي چا غویان دي، چا پشین چې تیره کړي نن غرمه ده، چا پسونه مخکې کړي چا غویان دي، چا پشین چې تیره کړي نن غرمه ده، چا سلور او چا پنځه جوړې دي کړي، چا سلور او چا پنځه جوړې دي کړي، چا لش پک ټوټو اغوستې نن جامه ده، او د غریب لپاره نه ده نه ده نه ده، د غریب لپاره نه ده نه ده نه ده، د غریب لپاره نه ده نه ده نه ده، دا د موړ او د خانان یو میله ده، او ای حاجی صاحب حج دې قبول مشه، ای حاجی صاحب حج دې قبول مشه، گاونډي دې نن له لوږې تېره شپه ده، ای حاجی صاحب حج دې قبول مشه، گاونډي دې نن له لوږې تېره شپه ده، او که د دو حجو ثواب غواړې بیتابه، که د دو حجو ثواب غواړې بیتابه، ضرورت د چا پوره کړه دا کعبه ده. وا یو ځل بیا، یو ځل بیا بیتاب صاحب. که د دو حجو ثواب غواړې بیتابه، که د دو حجو ثواب غواړې بیتابه، ضرورت د چا پوره کړه دا کعبه ده، ضرورت د چا پوره کړه دا کعبه ده. له توجه څخه مو نړۍ مننه. خزانه په سخاوت سره زیاتیږي، خزانه په سخاوت سره زیاتیږي، د کوهی اوبه چې وکاږي بسیار شي. له قدرمن بیتاب صاحب څخه بیا هم ډیره زیاته مننه. بیا هم د ژوندون اختریزې مشاعرې ته، تاسو ټولو ګډونوالو هیوادوالو ته ښه راغلاست وایو. د مشاعرې په دې لړ کې ترنم لرو، نو خاغلی بلال بهیر صاحب څخه
غوښتنه کوو تر څو دریز مخې ته تشریف راوړي او موږ د ترنم پټال وزنګوي. بهیر صاحب، بهیر صاحب په خیر راغلئ، اختر مو مبارک شه. سلامونه نیکې هیلې راغلو میلمنو، شاعرانو، ادیبانو، مشرانو ته او ټول ته خراغلاس. خیر سه، تاسو ته دې مبارک وي. د ژوندون ټلویزیون د اختریزې مشاعرې لیدونکو اوریدونکو ته ټولو ته دې اختر مبارک وي. هیله ده چې یو ښه اختر به پیل کړی وي. یو غزل ده فکرمند صاحب، څه دې د اختر په اړه نه ده خو بس دم انتخاب کړ. بس روغ صحت هره ورځ اختر وي. هره ورځ اختر وي. مننه. د عبدالمجید پل صاحب یو غزل ده. خدای خبر چې ستا په زړه به څه راځي، خدای خبر چې ستا په زړه به څه راځي، اوخ کې میر دونا پلی ما راځي، خدای خبر چې ستا په زړه به څه راځي، کوم خیال کوم خیال به تر عرشه پوری وړی، کوم خیال به تر عرشه پوری وړی وړی، ستا د وجود بوی له باران راځي، ستا د وجود بوی له باران راځي، اوخ کې میر دونا پلی ما راځي، خدای خبر چې ستا بزړه کې څه راځي، دومره خاموشي مې سچ کې مالکا، دومره خاموشي مې سچ کې مالکا، ځان باندې ګومان مې د کان راځي، ځان باندې ګومان مې د کان راځي، اوخ کې میر دونا پلی ما راځي، خدای خبر چې ستا بزړه کې څه راځي، موای چې ستړی وي د شت هو، موای چې ستړی وي د شت ویدو شت، خوب لتا نو مخک مالا ناراضی، خوب لتا نو مخک مالا ناراضی، اوخ کی میر دونا پلی ما راضی، خدای خبر چی ستا بزڑ کے چا راضی، پلاد بیللی منی زور چوی، پلاد بیللی مینی یاد چوی، یاد چوی، چھڑکا چھڑکا درد وی خو په زړه راځي، چھڑکا چھڑکا درد وی خو په زړه راځي، اوخ کې میر دونا پلی ما راځي، خدای خبر چې ستا په زړه به څه راځي، اوخ کی میر دونا پلی ما راضی، خدای خبر چی ستا پزړه به څه راضی. ډیر مننه کور ده. انسان چی خام شي انسان نه پخیږي، انسان چی خام شي انسان نه پخیږي، تش په خبرو ایمان نه پخیږي. ل قدرمن بلال بهیر صاحب څخه نړۍ مننه کوو د مشاعرې په دې لړ کې ولسی شاعر ته بلنه ورکوو چې له نامه سره به تاسې هم بلتیا لرئ. ښاغلي غلام محمد علی میار صاحب ته بلنه ورکوم تر څو دریز مخې ته تشریف راوړي او خپل ولسی شعرونه له موږ تاسې سره شریکې کړي. په ویاړ یې ښاغلی غلام محمد علی میار صاحب. علی میار صاحب بخیر راغلی، اختر مو مبارک شه. بخیر اوسئ، ژوندی اوسئ. تاسو نه یو جهان مننه چې زم را وغوښتلم او د هیوادوالو حضور ته څه چې ځان سره لرم زه به. تاسو خو ولسی شاعر هستئ، نو د ولس په منځ کې د بعضو په اصطلاح ډوب هستئ انشاءالله. نو د لوی اختر مبارکي حاضرینو،
شاعرانو ادیبانو مشرانو ځوانانو ته په نیک ساعت تقدیموم او ټول هیوادوال څوک چې مونږ ګوري د ژوندون د تلویزیون پردې نه نو مونږ تماشا کوي هغه ته زه خپل د زړه له کومې د اختر مبارکي د لوی اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې دوی باندې ښه اغېزه وکړي. اوس یو شعر مې لیکلی و پروسه کال مې لیکلی و خو داسې هغه نه شلمه چې چېرته یې ولولم خو اوس به تاسو حضور ته تقدیم کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې به یو چار بیت وایم چې وایي که په مینه کې له سره خپل تیر نه شي که په مینه کې له سره خپل تیر نه شي په شراب د یار د شونډو به سیر نه شي ډېره مننه خوشحاله اوسئ. که په مینه کې له سره خپل تیر نه شي په شراب د یار د شونډو به سیر نه شي او د مجنون خواص چې ځان کې پیدا نه کړي د مجنون خواص چې ځان کې پیدا نه کړي د لیلا د زړه کوڅه کې به تیر نه شي او د مجنون خواص چې ځان کې پیدا نه کړي د لیلا د زړه کوڅه کې به تیر نه شي او خیاستونه خو رنگ رنگ د هر انسان دي خیاستونه خو رنگ رنگ د هر انسان دي او پام کوه چې ته د بل چا په څیر نه شي او اصلي مینه او محبت ځان کې پیدا کړه اصلي مینه او محبت ځان کې پیدا کړه عالم یارا چې د عهد تیر نه شي. تاسو نه مننه. د اختر په باره کې شعر ده. بسم الله الرحمن الرحیم. وی دوران کې زحمتونه یې ویستلي پر اختیا دوران کې زحمتونه یې ویستلي پر اختیا بنسټ د اسلام ایخه ابراهیم خلیل الله. وی په هغه زمانه کې زلزله و لور په لور غوغا ویر او ژړا و اندېښنې وې کور په کور څاروي لوی حیوانات شله قرباني د زړه په زور دا لوی امتحان و د الله د دوی په لور حاضر شو قرباني ته اسماعیل ذبیح الله بنسټ د اسلام ایخه ابراهیم خلیل الله. دا ورځ د مبارک دا ورځ د مبارکه د لوی اختر په نوم یادیږي. په دې ورځ ابراهیم د خپل اولاد ځینې تیریږي دا ورځ د مبارکه لوی اختر په نوم یادیږي په دې ورځ ابراهیم د خپل اولاد ځینې تیریږي ځمکه او آسمان ملائکان هم حیرانیږي او بیا پس له امتحان ځمکه په خپل مقام دریږي پزیری که خلیل لقب بیا ورکړلو الله بنسټ د اسلام ایخه ابراهیم خلیل الله. ماشاءالله اوسئ. د لوی الله محبوب چې زموږ ښکلی پیغمبر دی د لوی الله محبوب چې زموږ ښکلی پیغمبر دی د دغې کورنۍ ځینې راغلی را بهر دی د علم په انوار او جهانواړه منور دی شعور چې چا کوي هغه له دې راز نه خبر دی څو ښکلی ورورولي کوي زړګی لري صفا بنسټ د اسلام ایخه ابراهیم خلیل الله. مننه. ښکلی مو کتاب دی ورورولۍ له رابللي یو مینه یې دومره زیاته قربانۍ ته حاضر کړي یو دې نه معلومیږي چې جهان کې مونږ ښاغلي یو ستونزې مو زغملي ارمانو ته رسېدلي یو راشئ دوستانو مینه وکړو په رښتیا بنسټ د اسلامي ښه ابراهیم خلیل الله. وایي د ټولو مبارکي د عظیم ورځ د اختر واړه زاړه خوښي کړي خوشحالي وي لروبر نجونې جوړوي ځانونه هم شمس و قمر ځوانان وکړي الله په شریعت ټول برابر د ټولو مبارک وي د عظیم ورځ د اختر واړه زاړه خوښي کړي خوشحالي وي لروبر نجونې جوړوي ځانونه هم شمس او قمر ځوانان وکړي الله په شریعت ټول برابر وطن ته امن غواړم عالم یار د خپل الله
بنسر د اسلامي خ ابراهيم خليل الله کا نخه پکېږي یو څو خبره نور هم کو تاسو سره بسم الله الرحمن الرحيم وی لخوبه چې بیدار شم په سوچ او په افکار شم دنیا ګورم کم خوا ته روانه ده جانانه حیران پاتېم ګرانه دا ټي وي دا جازونه هوایی پروازونه ټول شاوخوا کمره ده هر خوا یې نظاره ده موږ واړه ناخبره ګرځېږو لروبره دا واړه موږ ښه نه یو د یو بل جیب ته غلی یو دا ځکه د روزي پسې هر خوا یو سرګردانه او حیران پاتې یم ګرانه وای روزي زامن خالق دی اصلي زموږ مالک دی ماوتا غوندې کسان زخ ډېر دي په جهان سرخیږي په محور جهان دی منور را بخله انسانیت ایمان او شرافت بیا هم چې نه پوهېږو موږ وړاندې یو له پخوانه او حیران پاتې یم ګرانه وی لیگلی رهبر دی بیساری پیغمبر دی رختیای هر وینا ده زمونږ رهنما ده چې نه منو فرمان بیا به وکوو ارمان آخر به موږ زړېږو دنیا نه پنا کېږو راځئ چې مینه وشکوو د دې پانی دنیا نه حیران پاتې یم ګرانه وی راځئ چې لږ هوښیار شو له خوبه نه بیدار شو تر څو به غافلان یو ناپوهه جاهلان یو ناست یو انګړ کې وږي یو بل وینو ته تږي ځان بولو مسلمان بل خوا ته یو روان پوه نه یم چې کوم لار دې غوره کړې مسلمان او حیران پاتې یم ګرانه وی راځئ چې انسانان شو واقعا مسلمان شو په لاره د اسلام اوچت به کو خپل ګام څرګند به مو محنت شي لایق به مو جنت شي دا وی عالم یار قبول یې که گفتار که نه منې خبره بیا به ته شي پښیمانه او حیران پاتې یم ګرانه توجه نه مو مننه یو څه نورې کلمې هم شته که اجازه هم وي بسم الله الرحمن الرحیم وای څومره اصیل یې وای څومره اصیل یې په کم اصلو د ځان مه بدلوه څومره اصیل یې په کم اصلو د ځان مه بدلوه چې مور و پلار دې کړی نه وي هغه کار مه کوه د مور و پلار خو په اولاد بد لورونه نه وي که موږ یې ومنو فرمان موږ لره دا به ښه وي د مور او پلار خو په اولاد بد لورونه نه وي که موږ یې ومنو گفتار موږ لره دا به ښه وي د مور او پلار په گفتار تل عمل بسیار وکوه چې مور او پلار دې کړی نه وي هغه کار مه کوه مور خو همیش سر ټیټوي تل په درګاه د الله د خپل اولاد کامیابی غواړي تل په روی د دنیا مور خو همیش سر ټیټوي تل په درګاه د الله د خپل اولاد کامیابی غواړي تل په روی د دنیا کوم څه چې تا لره دوی ښایي هغه کار وکوه چې مور و پلار دې کړی نه وي هغه کار مه کوه د مور و پلار په گفتار چا چې قدمونه ایښي خورمه قسم چې په اصلي لاره یې ګامونه ایښي د مور و پلار په گفتار چا چې قدمونه ایښي خورمه قسم چې په اصلي لاره یې ګامونه ایښي تو خو اصیلی په اصلي لاره رفتار وکوه چې مور و پلار دې کړی نه وي هغه کار مه کوه وایي دا اساسي ګامونه تل په سرچینو باندې وي دا اساسي ګامونه تل په سرچینو باندې وي جنت رښتیا د مور و پلار تر قدمو لاندې وي که هوا غواړې د جنت تل مور و پلار خوښوه چې مور و پلار دې کړی نه وي هغه کار مه کوه وی د مور او پلار هر یو وینا ته زه حیران پاتې یم د مور او پلار هر یو وینا ته زه حیران پاتې یم شلمه بوډا خو په یادونو باندې ځوان پاتې یم ای عالم یاره په ځوانۍ کې خلاف کار مه کوه چې مور او پلار دې کړی نه وي هغه کار مه کوه د وخت د کمېدو په اساس ما سره شعرونه زغ ډېر دي خو د تاسو نه اجازه غواړم ډېره مننه د تاسو د توجه نه
او بیا هم په اخره کې د لوی اختر مبارکي ټول هیوادوالو ټول حاضرینو ته وی زما له خوا ډیره مننه خوشاله اوسئ السلام علیکم ترنو لیدونکو بیرته را ګرځو لنډ شانتي دمې ته ورځو بے لمور کور زندان وی بے لمور کور زندان وی سڑے ہر ست حیران وی بے لمور کور زندان وی سڑے ہر ست حیران وی دمور مین سڑے خکڑی دمور مین سڑے خکڑی کنا کم خواته روان وی ل ولسی شاعر خاغلی غلام محمد علی میار صاحب نا زخت زیات مننه کو چې زمګ بلنه یو منله او زمګ تنده ما تکړه د غونډي او د مشاعری په دې لړکی کوچنی ماشوم خاغلی حسیب الله وطندار ته بلنه ورکوم د راته ترنم کوي خاغلی حسیب الله وطندار وطندار صاحب په خیر راغلی اختر دی مبارک تند مبارک شه بسم الله الرحمن الرحیم وای اختر براشی خو یو څوک به پکې ونه وینم اختر براشی خو یو څوک به پکې ونه وینم د اختر ټولی خوشاله به مې په زړه پاتې شي دولی او بخون کې خدای په نامه زه هم د خپل وار سره ټولو لیدونکو او د خبرون والا ته د اختر دولی اختر مبارکي وایم اوس زه غواړم چې تاسو ته یو ترنم وړاندې کړم د اختر په اړه دا هیله لرم چې د خوښي ور مو وګرځي مونږ ډېر یو زه اورېدلې آرامې در سره راوړه مونږ ډېر یو زه اورېدلې آرامې در سره راوړه اختر چې راځي نو خوشحالي در سره راوړه اختر چې راځي نو خوشحالي در سره راوړه بیگایتیم دی تپسلگو کی داسی وائی بیگایتیم دی تپسلگو کی داسی وائی بابا توایا راشاو کالی در سرا راوڑا اختر د نفرت او د کینو پر کوڅو راشه اختر د نفرت او د کینو پر کوڅو راشه لګمی نه محبت اورور والی در سره راوړه اختر چې راځي نو خوشحالي در سره راوړه اختر چې راځي نو خوشحالي در سره راوړه په پوسټ په مسنجر او په واتساپ مسیج دې چکړم په پوسټ او په مسنجر او په واتساپ مسیج دې چکړم سمراشل نګدې مبارک در سره راوړه اختر چې راځي نو خوشحالي در سره راوړه اختر چې راځي نو خوشحالي در سره راوړه بیتاب یم د هجران یو سپیر خزان وهلی بیتاب یم د هجران یو سپیر خزان وهلی دا زلی یو پیغام د پسر لیدر سرا راوڑا او سم غارم چی تاستا دوی ټپی وڑان دکڑم هیل لرم چی تخواخی وڑ مو گرزی اخترا چو مستی دی راوڑا هری کچی ند بنگڑو شرنگا رازینا او اختر دلتا چرا غواړي په ملک مین ځوانان پردي وطن ته ځینه یو نړۍ مننه توجه سره ډېره زیاته مننه د قدرمن کمکی ماشوم حسیب الله وطندار څخه قدرمنو لیدونکو بیا هم د ژوندون نختریزې مشاعرې ته هغه هیوادوال چې دمګړی موږ سره یو ځای شول ښه راغلاست ورته وایو ډیره زیاته مننه چې تر دې دمه له موږ سره یې د مشاعرې په دې لړکې قدرمن مشرف سیلاب صاحب ته بلنه ورکوم
ترسو دریز مخی تا تشریف راوڑی و خپل شعر وړاندی کی. مشرف سیلاب. سلامونه، احترامات او نیک هیله فکرمن صاحب. اختر مبارک شه. ستاسو ده هم مبارک وي. دا ادب ټولو مینوالو ته او دا ترنم بلبلانو ته، زه هم په خپل وار سره د ژوندون تلویزیون د لارې ټولو هیوادوالو ته د لوی اختر مبارکي وایم. د نړۍ په هر ګوټ کې وي هیله مند یم ټول به روغ او جوړ وي او دغه اختر به یې د خوشحالۍ او خوښۍ یو پیغام وګرځي. وایي چې بل ته لاس نسم په داسې وخت کې سا مې واخله، چې بل ته لاس نسم په داسې وخت کې سا مې واخله، وایي زه هیله رخ مې خات که له دنیا مې واخله. دا پردی مرسته هم پیغور جوړیږي فکرمن صاحب، دا پردی مرسته هم پیغور جوړیږي. نن کو کومک وي سبا پور جوړیږي، په دې پوهیږم پانی دنیا ده امتحان نه وي آسان امتحانی دنیا ده. دې امتحان له کوم مضمون نوم ورکړم، ژوند له دردونو ډک دی، ژوند له به څنګه د سکون نوم ورکړم. غربت په غېږ کې داسې کلک نیولی غربت لیلا، ځان له مجنون نوم ورکړم. مرګیه خاندم درته غېږ راکوه، مرګیه راشه په خندا مې واخله، چې بل ته لاس نسم په داسې وخت کې سا مې واخله، وایي زراهیله رخ مې خات که له دنیا مې واخله. ګناه مې وکړه ښه غټه ګناه مې وکړه، توبه مې ویسته له توبې نه وروسته بیا مې وکړه. ډېر غریبي هم بیخي کوپر دی، ډېر غریبي هم بیخي په کوپر دی. ټوپک مې واخیست، سر سودا مې وکړه، او حالاتو دومره تجربه راکړه چې حد نه لري. زړه ته غمونه مې هر خوا نه راځي، لکه یوران هیواد سرحد نه لري. تیارو کې پاتې یم سحر، تیارو کې پاتې یم سحر ته ژاړم، زړې جامې او مسروی صادر دا مې سوم کال دی چې اختر ته ژاړم. خدایا د هیچا مختاجي نه غواړم، د غلامانو غلامانو غلامي نه غواړم، ته قبول کړه دا دعا مې واخله، چې بل ته لاس نسم په داسې وخت کې سا مې واخله، وایي زراهیله رخ مې خات که له دنیا مې واخله. زما پولی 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 لاسونه هغسې نرم نه دي، اوس مې خوړلې مزدورۍ لاسونه. ډاکټر صاحب شابسې کمال کوه، ډاکټر صاحب شابسې کمال کوه، لاس تنډ پرې کړه خو لستوڼي سره خیال کوه. بله جوړه د اغوستو نه لرم، زه هم پښتون یم، داسې نه یم چې پښتو نه لرم. د ګوند خلک راله پیغور راکوي، ورته زورېږم ښه زور راکوي. د ګوند خلک راله پیغور راکوي، ورته زورېږم ښه زور راکوي. غربت بلا د خدایا ما ته جدا کړه دا بلا مې واخله، چې بل ته لاس نسم په داسې وخت کې سا مې واخله، وایي زراهیله رخ مې خات که له دنیا مې واخله. زما د مور دا غریب نیولې نارې، زما د مور دا غریب نیولې نارې، زه هم خاموش شم غلی وژاړمه. زما غواوري غلی غلی نارې، هره ناره کې وایم پلار جان چیرته دی، چې پسې لاړ شم بل جهان چیرته دی. زویه د سرو وینو سیلاب وړی دی، ته لا ماشوم وی چې پلار جان د انقلاب وړی دی. سر دې راپورته که قلم در کوم، ستا هر یو زخم ته ملهم در کوم. پوره کوه یې ارمانو پسې ځه چارګل مې خرڅ کړه کتابو پسې ځه، سیلابه شمه درته وسوځېدم. مننه. پوره کوی ارمانو پسې ځه چارګل مې خرڅ کړه کتابو پسې ځه، سیلابه شمه درته وسوځېدم. سترګې دې خلاصې که رڼا مې واخله، چې بل ته لاس نسم په داسې وخت کې سا مې واخله، وایي زراهیله رخ مې خات که له دنیا مې واخله. یا دوه کړۍ نورې شریکوم د سره. وایي خدایا شکر چې انسان دې کړم پیدا، خدایا شکر چې انسان دې کړم پیدا، په انسان کې مسلمان دې کړم پیدا، خدایا شکر چې پښتون یم، په دې ویاړم چې افغان دې کړم پیدا. نړۍ ما په رسمیت نه پیژني، نړۍ ما په رسمیت نه پیژني، زه د نړۍ هیڅ په کیسه کې نه یم، وطن مې خپل له چا کوټه کې نه یم. زه ګمرکونه او سرحدات لرم، پړاخې غلې او میوجات لرم. د جنګو کور انقلابي وطن دی، پاریس ښارونو باندې نه ورکوم، افغانستان مې جنتي وطن دی. توجه څخه مو نړۍ مننه. وایي په خلکو ښه نه لګي، بد پسې وایي ګل خانان، په خلکو ښه نه لګي، بد پسې وایي ګل خانان. د افغانانو ویاړ دی زموږ اتل دی راشد خان، وطنه تا سره بې کچه مینه، تا له در کړې سلامته مینه. هر یو لوبغاړی مې اتل دی، او نړۍ ستایلی څو څو ځل دی. نه کوم جنرال، نه کوم ماشال جوړ کړی زما کرکټ لوبغاړو کابل کې، نه وای اسپتال جوړ کړی، نه کوم جنرال، نه کوم مشال جوړ کړی او زما کرکټ لوبغاړو کابل کې، نه وای اسپتال جوړ کړی. د غمو مور محمد نبی وطن دی، او پاریس ښارونو باندې نه ورکوم، افغانستان مې افغانستان مې جنتي وطن دی. ستاسو د مینې پورا وړی یم، د توجه څخه مو نړۍ مننه. د کم عقل دوست نه ډېر ښه
د کم عقل دوست نه ډیر خ چې دښمن دی وی هوښیار سم د کم عقل دوست نه ډیر خ چې دښمن دی وی هوښیار سم خامخا منزل ترسی خامخا منزل ترسی چې روان وسوک پلار سم د قدرمن سیلاب صاحب څخه ډیره زیاته مننه کوو شاعری په دې لړکی قدرمن قاری صاحب ذبیح الله محمدی ته په خورا درنښت بلنه ورکوم ترسو دریز مخې ته تشریف راوړي او خپل ترتیب کړی شعر په ترنم کې واوروي. قاری صاحب په خیر راغلی، اختر مو مبارک شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مننه فکرمن صاحب تاسو ته او د ژوندون تلویزیون ټولو ګډونوالو ته او هیوادوالو ته او ټولو مسلمانانو ته دې لوی اختر مبارک وي. تایلی په قرآن رب الودود رسول الله تایلی په قرآن رب الودود رسول الله لرو ید پیدا دی هر موجود رسول الله لرو ید پیدا دی هر موجود رسول الله رات لو سر دی یار رنائی هر خواخ پرشوا رات لو سر دی یار رنائی هر خواخ پرشوا د جهل تار کښول مسدود رسول الله د جهل تار کښول مسدود رسول الله لره یاد پیدا دی هر موجود رسول الله لره یاد پیدا دی هر موجود رسول الله ستایلی په قرآن رب الودود رسول الله لرو ید پیدا دی هر موجود رسول الله لرو ید پیدا دی هر موجود رسول الله خوږ نوم چې د کړم کلا ترنم پزړه او جبا خوږ نوم چې د کړم کلا ترنم پزړه او جبا ټکور می شي پر هر وجود رسول الله ټکور می شي پر هر وجود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله چې عرش مولا ته جبرائیل سره تلاړې چې عرش مولا ته جبرائیل سره تلاړې خالق ته دې سر کې خود په سجود رسول الله خالق ته دې سر کې خود په سجود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله ستایلی په قرآن رب الودود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله پورا به می ارمان شي مجاهد چې هلته ورشم پورا به می ارمان شي مجاهد چې هلته ورشم چې مخامخ پتا وایم درود رسول الله چې مخامخ پتا وایم درود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله ستایلی په قرآن رب الودود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله لره ید پیدا دی هر موجود رسول الله صلی الله علیه وسلم. توجه نمو مننه. بیا هم د لوی اختر مبارکی ټولو هیوادوالو مسلمانانو ته
وایما لوی اختر مبارک شه د زړه خبرې د الفت خبرې د زړه خبرې د الفت خبرې د عقل فکر او د عقل فکر د حیریت خبرې د محبت له حرارته پیدا د محبت له حرارته پیدا د ویخ احساس د بصیرت بصیرت خبرې له قدرمن قاری صاحب ذبیح الله محمدی څخه نړۍ مننه کوو چې زموږ په نعتیه کلام باندې د هیوادوالو او ګډونوالو تنده خړوبه کړه د مشاعرې په دې لړ کې ښاغلي بلال احمد انتظار صاحب ته بلنه ورکوم دریز مخې ته تشریف راوړي خپل ترتیب کړی شعر له ګډونوالو سره شریکې کړي انتظار صاحب مو وکړو په خیر راغلی اختر مو بختور شه ډېره زیاته مننه ستاسو د اختر مبارک وي دا دی بل اختر هم راغی او تیریږي زه ولاړ یم هماغې دروازې ته زنګ وهلی زنځیر ورو ورو شړنګومه تا سفر کړی دی بلې سیارې ته بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه مخکې تاسو ټولو واغلو راغلو شاعرانو ادیبانو ته سلامونه مینه ادب وړاندې کوم والله دې وکړي چې روغ جوړ او د ژوند پښتنه خوالې به برلاس یاست او وروسته د ژوندون نړیوال رادیو ټلویزیون ټولو لیدونکو ته کارکونکو ته او د غونډې ګډونوالو ته د لوی اختر مبارکي وایم راځم غزل نه وړاندې درې بیتونه دي چې یو د محبت او بل د کار بلال څو به کوي تا ته انتظار بلال فکرمن صاحب یو د محبت او بل د کار بلال څو به کوي تا ته انتظار بلال ژوند دا تا خو سم ډېر کړولی دی ځکه خو له تا دی خوار وزار بلال ژوند دا تا خو سم ډېر کړولی دی ځکه خو له تا دی خوار وزار بلال ستا وادي له تانه هم نازکي دي څنګه به کوي تا باندې اعتبار بلال غزل ته راځمه چې که زما خوښه وه ما خپله ورنوله دنیا په خپله خوښه مې له سره جوړوله دنیا که زما خوښه وه ما خپله ورنوله دنیا په خپله خوښه مې له سره جوړوله دنیا ما جوړول د غریبانو نه خانان د وخته او په خانانو مې مړی مړی ویشله دنیا ما جوړول د غریبانو نه خانان د وخته او په خانانو مې مړی مړی ویشله دنیا که زه بادشاه وم او دنیا چرته زما لاس کې وه د خپلې مور نه به مې ټوله زاروله دنیا که زه بادشاه وم او دنیا چرته زما لاس کې وه د خپلې مور نه به مې ټوله زاروله دنیا که دنیا یو خوښ وه دوه درې نومونه بل طرف ته ما به د سولې په نوم ټوله نوموله دنیا مننه که دنیا یو خوښ وه دوه درې نومونه بل طرف ته ما به د سولې په نوم ټوله نوموله دنیا کائنات ډېر دي منزلونه پکې هم همداسې ما په دې ټولو کې د زړه نه خوښوله دنیا کائنات ډېر دي منظرونه پکې هم همداسې ما په دې ټولو کې د زړه نه خوښوله دنیا په بلال روانه شوه دنیا خو دنیا هغسې ده بلال کې هر څومره د زړه نه جوړوله دنیا ډېره زیاته مننه توجه څخه مو هسې نه شي چې سبا اختر شي هسې نه شي چې سبا اختر شي مبارک مو شه دا نن که سبا نه وم مبارک موشه دا نن که سبا نه وم ډیرو قدرمنو لیدونکو د مشاعرې پاتې برخه مه هیروئ لنډې دمې ته ورځو بیرته له موږ سره یو ځای شئ د ژوندون اختریزی مشاعرې ته بیا هم ښه راغلاست درته وایو قدرمنو لیدونکو د هیواد له ګوټ ګوټ څخه راغلي شاعران ادیبان استادان ترنم کوونکي له موږ سره دي او هر یو به په خپل وار تاسو ته ترنمونه خپل شعرونه وایي تر څو زموږ او تاسو تنده خړوبه کړي بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایو د مشاعرې په دې لړ کې د ترنم برخه لرو وار ورکو ښاغلي روزي محمد صابر ته چې دریز مخې ته راشي او موږ د ترنم په ټال وزنګوي ښاغلی صابر صاحب صابر صاحب په خیر راغلئ اختر مو نیکمرغه او بختور شه تاسو هم اختر مبارک وي او د ژوندون راډیو ټلویزیون
ټول لیدونکو او ریدونکو په تالار کې مشاهیرو ګډونوالو ته نیکمرغه لوی اختر مبارکي وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې خوشحاله اختر ولري. فکرمن صاحب، لومړیو کې د مینوال اعظم صاحب یو څو بیتونه دي او وروسته له هغه غواړم چې سره نوم تاسو ته واورم. وایي: شپه ناوخته شبګیره ده، کیسه ټوله ستا خوږه ده، او زه او ستوري ښه ملګري، د سپوږمۍ نه مې ګیله ده، او ستا په تلو باندې مړ نه شوم، زړه مې مات لکه شیشه ده، او زلیخا یې لیونۍ کړه، دا یوسف که پرښته ده، او ګناهکار یم ربه ستا یم، کړې نوره مې توبه ده، او مینواله وپاګله، عشق یو لویه فلسفه ده، عشق یو لویه فلسفه ده. مننه فکرمن صاحب، اوس یو څو بیتونه مې خپل دي، غواړم چې په ترنم کې تاسو ته واورم. ستا یادونه مې په زړه نن راورېږي، ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ستا یادونه مې په زړه نن راورېږي، ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. څو راکړو انځورونو ته دې هر شپه، څو راکړو انځورونو ته دې هر شپه، تر سهارا ناستې مخکې مې بهېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. سوچ او فکر مې همیشته ستا په لور وي، سوچ او فکر مې همیشته ستا په لور وي، په زړګي مې ستا خنجر باڼه ورېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. مورې بس دی دومره ډېر ما راته وایا، مورې بس دی دومره ډېر ما راته وایا، والله بلا تلا هیڅ مې نه هېرېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. یو چا غوږ کې ورته ویل صابر دې څه شو، یو چا غوږ کې ورته ویل صابر دې څه شو، ویلې اخ ځواني مرګ مې سخت یادېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ستا یادونه مې په زړه نن راورېږي، ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. ای قسم دی زړه مې بل رقم خوږېږي. د توجه څخه مې یو نړۍ مننه، خوشاله اوسه. د ودانۍ امید له هر چا نه کېدلی نشي، د ودانۍ امید له هر چا نه کېدلی نشي. له خاورو ګټو ښه کورونه معماران جوړوي، چې انساني رڼا پیدا شي په مغزو کې د چا، چې انساني رڼا پیدا شي په مغزو کې د چا، هغه کوښښ کړي په عالم کې انسانان جوړوي. له قدرمن صابر صاحب نړۍ مننه کوو مشاعرې په دې لړ کې. قدرمن محمد آصف نیازی ته په خورا درنښت بلنه ورکوم، تر څو دریز مخې ته
تشریف راوړي او خپل ترتیب کړی شعر له موږ تاسو سره شریک کړي. قدرمن نیازی صاحب، نیازی صاحب په خیر راغلی، اختر مو مبارک شه. ژوندی اوسئ فکرمن صاحب. د ما له طرفه د ژوندون تلویزیون له فردې څخه دغه مشاعرې ګډونوالو ته د لوی اختر مبارکي وایم. دغلته یو څو کرښې دي، اگر که په دغه کې لږ زرګیله سوې ده، زمونږ او ستاسې ټولنه لږ غریبه ده او د غریبانو لپاره یو څو کرښې لیکل سوې دي. خدای دې وکړي چې ستاسې دې خوښې وړ وګرځي. لومړی یو بیت ده: تا خو جامې د اختر واچول سینګار د کوزان، تا خو جامې د اختر واچول سینګار د کوزان، ما هم په دغه ورځ کې خپله مزدوري کوله. وای اختره مه راځه په مونږه دردېدلی یو ډېر، اختره مه راځه په مونږه دردېدلی یو ډېر، جامې مو نشته بوټ مو نشته ځورېدلی یو ډېر. د یو ماشوم فریاد مې واورې چې ویل پلار ته، د یو ماشوم فریاد مې واورې چې ویل پلار ته، دې غریبۍ او بې وسۍ خو مونږ خوړلی یو ډېر. او اختره راشه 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 څوک ارمان بلری، اختره راشه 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 څوک ارمان بلری، مونږ له دې مبارکۍ څخه وتلی یو ډېر. او یوه ماشومه ژړغوني غږ کې وایي مور ته، یوه ماشومه ژړغوني غږ کې وایي مور ته، مونږ د کلي او د ښار میلو نه لري یو ډېر، او مونږ بې وسه ناتوانه هم میوه نه لرو. فکرمن صاحب وایي مونږ بې وسه ناتوانه هم میوه نه لرو، د کور مالت سیالۍ نه لرې غورځېدلی یو ډېر. او نیازیه لپکه لاسونه و خپل رب ته یو دعا وغواړه، نیازیه لپکه لاسونه و خپل رب ته یو دعا وغواړه. مظلوم ولس په حق کې څومره ژړېدلی یو ډېر، مظلوم ولس په حق کې څومره ژړېدلی یو ډېر. له توجه څخه مو یوه نړۍ مننه. خبره ده په هر لوري اوازه د اخترونو، خبره ده په هر لوري اوازه د اخترونو، د تیر په شانتې نشته دی مزه د اخترونو. د ډېرو ګلبدنو په تن نوي کالي نه وو، د ډېرو ګلبدنو په تن نوي کالي نه وو، ما واخیستله سږ کال اندازه د اخترونو. له قدرمن نیازی صاحب څخه ډېره زیاته مننه. دایرې په دې لړ کې قاری صاحب شکرالله قرآن یار ته بلنه ورکوم تر څو دریز مخې ته تشریف راوړي او خپل ترتیب کړی شعر په ترنم کې البته شریک کړي. قاری صاحب شکرالله قرآن یار صاحب په خیر راغلی، اختر مو بختور شه. خیر اوسې، مننه الله دې عزت وکړه. فکر مند صاحب ستا هم اختر مبارک وي، او دلته راغلو شاعرانو او ادیبانو استادانو ته دې هم مبارک وي، او د ژوندون تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته هم د زړه کومې اختر مبارکي وایم، او هیله لرم چې یو ښه اختر یې پیل کړی وي. نور اخترونو تاس نه لیکما بیکار زړونو، تاس نه لیکما بیکار زړونو، تاس نه لیکما نور اخترونو تاس نه لیکما بیکار زړونو، تاس نه لیکما بیکار زړونو، تاس نه لیکما مو خوبونو زنګیدل خلک، مو په خوبونو زنګیدل خلک، نور تعبیرونو تاس نه لیکما بیکار زړونو، تاس نه لیکما بیکار زړونو، تاس نه لیکما
چی دا انسان پو مانا نا پوہی گی چی دا انسان پو مانا نا پوہی گی پوچھو سرون تاس نا لکما بیکار زلون تاس نا لکما بیکار زلون تاس نا لکما چینا غوگو نا او نستر گلری چینا غوگو نا او نستر گلری تش دیوالو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما خپلو شیرو نو تاچ دیر قائلوی خپلو شیرو نو تاچ دیر قائلوی داس شیرو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما د فکر من خیال پر را عدد دے د فکر من خیال پر را عدد دے زطور تمو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما نور اخترو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما بیکار زلو نو تاس نا لکما تو توجہ سے ہم دے رہا مانا یہ زلبیہ ہم ٹولو تا لو اختر مبارکی وار لکچے ہر چاہتا وجود کی وی د ساز ضرورت لکچے ہر چاہتا وجود کی وی د ساز ضرورت بالکل حمدا سے تا تجن کی دے زما ضرورت بالکل حمدا سے تا تجن کی دے زما ضرورت زویا تربیت واخلا تعلیم وکڑا خڈیری وکڑا زویا تربیت تربیت واخلا تعلیم وکڑا خڈیری وکڑا لا قدرمن خاغلی قاری صاحب شکر اللہ قرآن یار سا سخا نڑی منن کو او د مشاعری په دی لڑکی بلن ور کو خاغلی احمد مبشر موسی خیل تا ترسو دریز مخی تا راشی و خپل ترتیب کڑا شیر لمک تا سرا شریک کڑی مبشر موسی خیل سا موسی خیل سا پخیر راغلی د ژوندون اختریزی مشاعری تا او اختر مو مبارک شه مننه فکرمند صاحب تاسو مختار مبارک سي په لومړي قدم کې تالار دیبانو شاعرانو استادانو په خصوص هغه لیدونکو چې فعلا منګه د تلویزیون د ژوندون تلویزیون د سفینه ویني د غټ اختر مبارکي ورته وایم راځم اول څو بیتونه دی وایي ته د سترګو له حدود را بهر نشوې او زل خپل تمنا در پسې ونه وتم ته دې د سترګو له حدوده را بهر نشوي او زه له خپلې تمنا در پسې ونه وتم عقل زړه خور رانه د کوم ثواب حصول غواړې نور نو له کومې لاروا در پسې ونه وتم عقل زړه خور رانه د کوم ثواب حصول غواړې نور نو له کومې ناروا در پسې ونه وتم راځم غزل ته شکر دې پدې چې پوی په ځان یې ما شکر دې پدې چې مسلمان یې ما شکر دے پدے چ پوی پزان ما شکر دے پدے چ مسلمان ما زک غلامی کول نشما تل ی مسر شار ز افغان ما زک غلامی کول نشما تل ی مسر شار ز افغان ما یم د خوشحال خان د میرویس خان بچی ما تم نڑے کړه قهرمان ما و ډیر اله ډیر اله یم د خوشحال خان د میرویس خان بچی ما تم نڑے کړه قهرمان ما نور بد نازو پړونه نسوزی نرخ دے پیدا کړه احمد خان ما نور با
د نازو پړونه نسوځي نرخ د پیدا کړه احمد خان ما ماد زمانه هټلر مات کړه دی ولوله تاریخ می داس زوانه ما ماد زمانه هټلر مات کړه دی ولوله تاریخ می داس زوانه ما ما سره چسر وه نه سر بخوري نه ماتي دنکه ز سنگدان ما ما سره چسر وه نه سر بخوري نه ماتي دنکه ز سنگدان ما او زبې تر قیامت پورې ساتم تل د اسلام کور افغانستان ما زبا تر قیامت پورې ساتم تل د اسلام کور افغانستان مو درومه مختورونه مخ د تور شلو خر د زبا جوړ شم کوران ما درومه مختورونه مخ د تور شلو خر د زبا جوړ شم کوران ما ویخه با پزړونو کې جذبه کړم ژوندې د ملالې په قربان ما ویخه با پزړونو کې جذبه کړم ژوندې د ملالې په قربان ما تور په تور سپین په سپینو باندې ستایم ز عمران څارون کيم څاروان ما زه عمران څارون کيم څاروان ما نړۍ مننه چې په ناز لوی شي په زیار زړیږي چې په ناز لوی شي په زیار زړیږي زه په زیار لوی شوم په ناز زړیږم مشاعری په دې لړکی خاغلی سلیمان ساپیتا بلنه ورکوم دریز مخیتا تشریف راوړي او خپل انتخابي شعر له ګډونوالو او هیوادوالو سره شریکی کړي ښاغلی سلیمان ساپی ساپی صاحب په خیر راغلی اختر مو مبارک شه اختر مبارک اول ټول هیوادوالو ته د اختر مبارکي وایم زړه مې سینې نه رابهر کړی زړه مې بیا وګورئ راشي زما د ژوند قیسونه کیسه دا وګورئ سهار تیر شو ماسپښین شو او مازدیګر راغی د اختر شپه وپله د اختر او موږ یتیمانو چې په موږ باندې اختر راغی د اختر شپه وه په لاسونو سره ګلونه کېده په ډېرو ځنو اختر کې سره خالونه کېده ما سره غم د وړو ورونو او خویندو بابا ما ته نیولې چا ښایسته ښایسته لاسونه او بابا د چا وړه وړه خبره مې زغملی نه شوه زه لا ماشوم بچی وم زندگی مې تیرولی نه شوه شپه شوه تیره او سهر شو بابا وړوکی ورور مې مرور شو بابا په وړه خوله رانه ښایسته ښایسته جامې غواړي سو څومره ساده دی ستا په ژوند هغه نخری غواړي اوښکې یې نښې په لیمو او په بڼو کوله هغې وړې خور مې غوښتنه د بنګړو کوله زما په خوله د افسوس کړکې راتلې د خور په سترګو کې مې اوښکې راتلې بې له سجدې نه عبادت و بابا د اختر ورځ نه وه قیامت و بابا بغیر له تا مې عرش نیمګړی بابا وجود مې څومره ستړی بابا دغه یوه سپینه سپا خبره زما په ژوند د کلي خان شه زویه دا نه شي پرېږده سم انسان شه زویه زما د مرګ نه پس به ډېر ډېر ارمانونه کوي زما په خاوره به ژړا او افسوسونه کوي زما په خاوره به ژړا او افسوسونه کوي که بهار تا د باغوان تربیت نه وي که بهار تا د باغوان تربیت نه وي دومره لوی فیض به څوک وړي له پالیزه له قدرمن سلیمان ساپی څخه نړۍ مننه کوو مشاعرې په دې لړکې ښاغلی امار تیمور صاحب ته بلنه ورکوم دریز مخې ته تشریف راوړي او خپل ترتیب کړی شعر له ګډونوالو او هیوادوالو سره شریکی کړي ښاغلی تیمور صاحب په خیر راغلی اختر مو نیکمرغه مننه خیر سه په لومړي سر کې د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو او په تالار کې ناستو مشرانو کشرانو ته د لوی نیکمرغه اختر مبارکي وایم هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې به پروتن وي په لومړي سر کې یو درې بیت دي راسره غریب سړی یم نه پالنګ پیژنم غریب سړی یم نه پالنګ پیژنم نه ارمانونه رنګ په رنګ پیژنم پختون زلمی رابیدار شخپله پختون زلمی رابیدار شخپله زه د میړه نفستا ننګ پیژنم په شاعرۍ کې چې تر حده رسم په شاعرۍ کې چې تر حده رسم زه مار بیا فقط لونګ پیژنم راځم غزل ته ربه اختر خو بې سنمه مکړې ربه اختر خو بې سنمه مکړې دا پسرلی هم بې شبنمه مکړې تاریخ د مینې تل رنګین وساتې
تاریخ د مینې تل رنگین وساتې، هیڅ یو شاعر هم بې قلمه مه کړې. په همدې ښکلو د دنیا ودانه، په همدې ښکلو د دنیا ودانه، هر یو مین یې بې همده مه کړې. دا سختې ورځې به پرې څنګه وځي، دا سختې ورځې به پرې څنګه وځي. څوک مسافر د خپل له چمه مه کړې. او د مینې مس لیونیان ګرځي دلته، د مینې مس لیونیان ګرځي دلته، همداسې مسخ د دوی سمه مه کړې. خواږه غمونه یې په زړه تېروي، خواږه غمونه یې په زړه تېروي. امار دیار غمه بېغمه مه کړې، امار دیار غمه بېغمه مه کړې. مننه. هغه چې ګرځي د جنت په تمه ځان کړوي، هغه چې ګرځي د جنت په تمه ځان کړوي، زما جنت زما د مور په یو خندا کې پروت دی. زما جنت زما د مور په یو خندا کې پروت دی. له قدرمن تیمور څخه نړۍ مننه کوو. آخري شیبې دي قدرمن زاهد الله مخلص صاحب ته بلنه ورکوو، تر څو خپل حمدیه کلام واوري واوروي، او بیا به له تاسو ټولو څخه اجازه وغواړو. زاهد الله مخلص صاحب په خیر راغلی، اختر مبارک شه. مننه فکرمن صاحب. د ژوندون ادب ټولو مینهوالو ته سلامونه وړاندې کوم، او ټولو هیوادوالو ته د لوی اختر مبارکي وړاندې کوم. څښتنا د هر چا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. اچختنا د هر چا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. کائنات ما فيها د کائنات، کائنات ما فيها د کائنات، شاهد وای پرتا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. اچختنا د هر چا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. مردانو ته نوی روح ورکړي ژوندی شي، مردانو ته نوی روح ورکړي ژوندی شي. هم ګلاب شي هم لالا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. اچختنا د هر چا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. لنا بود نه کړي بود بیا یې نابود کړي، لنا بود نه کړي بود بیا یې نابود کړي. هم ژوندی به یې کړي بیا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. اچختنا د هر چا یا الله، لا اله الا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله. مننه. په دنیا بزړه نه تړي انسانه،
په دنیا بزړه نتړې انسان عاقبت بده خراب شي اے نادانا زړه دې خخ کا د انوارو خزانو کې زړه دې خخ کړه د انوارو خزانو کې دا د وخت دی ګوره شیبه په خیمانه آخرت تا سناستو خک جوړه آخرت تا سناستو خک جوړه دا فانی دنیا ده پاتې له هر چانه د ژوندون په مرام ځان کړه لګه پوها د ژوندون په مرام ځان کړه لګه پوها خدای دې نکړي بیا به ګرځې سرګردانه نه ودرېږي دا کاروان په تیرېدو دی نه ودرېږي دا کاروان په تیرېدو دی تا له مانه بېلوي او ما له تانه د ښو بدو توپیر کله به ته وکړې د ښو بدو توپیر کله به ته وکړې مزبزب حالت نه ووزه مسلمانه په ځوانۍ کې عبادت لکه سر زر وي په ځوانۍ کې عبادت لکه سر زر وي داسې حال کې چې هر صدر ته آسانه فکرمنده عملونه دې خراب دي فکرمنده عملونه دې خراب دي کم یو ښه دي عفو غواړي له سبحانه کم یو ښه دي عفو غواړي له سبحانه د ژوندون اختریزي مشاعرې ته راغلو ګډونوالو شاعرانو ادیبانو ترنم کوونکو له هر یو جلا جلا مننه تر بلې اختریزي مشاعرې ته چې زه محمد عظیم فکرمند ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم تاسې په لوی الله سپارم د اختر پاتې ورځې او شپې د نیکمرغه وي.